چې مدام د بل عیبو ته نظر کړي. خدای له خپل عیبه ولې بې خبر کړي؟ که یو وربشه عیب ویني په بل کې، هغه یو وربشه عیب به یې لوی غر کړي. که دې خپله ګناه لویه لکه غر وي، په هیله هیله به غر د مچ وزر کړي. که څوک تله د انصاف په لاس کې درکړي، خپل ټټو او د بل اس به برابر کړي. تو لعنت دې پر دا هسې منصفۍ شه چې له حق او باطلو ته ګذر کړي. تا ته رب د ملایکو مقام درکړ. ته دا خپل صورت په خپله غوا او خر کړي. که دې یو ویښته د ځان له پاسه کوږ شي، ځان هغه ساعت له خدایه مرور کړي. د ځوانۍ عمر دې تیر کړ په غفلت کې، په پیرۍ کې به څه زیرمه د محشر کړي. په پیرۍ کې د ځوانۍ چارې نه ښایي. ته پر ورځ د عاشورا به څه اختر کړي، لکه بیخ د زړې ونې چې چینجي وخوري. پر دا تیر عمر به څه خاخ او ثمر کړي. دغه باغ به دې خلاص نشي له خزانه، که چاپېر ورځنی څه د سکندر کړي. خو بدخواو ته هر څوک نصیحت نه کا. رحمان ستا په غم شریک دی که باور کړي. یادونه دا شعر زه نه د کلمه کوم مصنوعي ځیرکتیا د کلمه کوي که لفظي تېروتنې شوي بخښنه غواړم.